پختون سندرغاړي کرن خان د کفایت شاه بچا په باره کې ډېرې دردونکې خبرې کړې دي او د هغه د ژوند څه حقیقتونه بیان کړي دي. قدرمنو دوستانو، که تاسو یې کتل غواړئ چې کرن خان څه ویلي دي او کفایت شاه بچا یې څنګه یاد کړی دی، نو همدلته راسره پاتې شئ. دوستانو، کرن خان هم چې یو ډېر مشهور سندرغاړی دی او د پښتو ډېرې سندرې ویلي دي او ډېر پښتانه یې خوښوي، هغه د کفایت شاه بچا په باره کې وایي چې د شتمنې ژبې مسافر کړېدلی او اوتر خوځان ګړی غږ نن خاموش شو. هغه د کفایت شاه بچا په باره کې وایي چې ما ورسره په دوبه کې لیدل کتل کړي وو. هغه یو ډېر عاجز انسان او ډېر خندروی و. کرن خان وایي چې هغه وخت یې هم د دښمنۍ او تربګنۍ نه سر ټکولو. بیا مو دا خبرې واورېدې چې د دوی په منځ کې روغه شوې ده او کفایت شاه بچا بیرته وطن ته راغلو. هغه وایي چې زموږ ملګرو به یې کله کله خاطرې یادولې چې بیا ویل کېدل د کفایت شاه بچا دښمني بیا راتازه شوې ده، او وایي چې نن مو واورېدل چې کفایت شاه بچا په ډزو باندې مړ شو. هغوی هم کفایت شاه بچا ته دعاګانې کړي دي چې دا سلسله دې الله پاک نوره ختمه کړي او د دوی ترمنځ دې روغه جوړه راشي، او پښتنو ته هم دعاګانې کړي دي چې الله تعالی دې د دې دښمنانو او ځانځانیو نه په خیر خلاص کړي. قدرمنو، رښتیا هم که د کفایت شاه بچا ځینې ویډیوګانې وکتل شي نو داسې ښکاري چې هغه په پښتنو مین او یو ډېر پښتون انسان و، او هر ځای به یې د پښتنو ذکر کولو او کلاسیک سندرې هم ویلي دي چې داسې هم ویل کېږي په هغه باندې به د ثوابۍ حجرې آبادې وي. دوستانو، یقینا چې دا یو ډېر دردونکې او افسوسناک خبر دی. الله تعالی دې نور پښتانه د داسې کارونو نه وساتي او د دوی ترمنځ هم الله پاک روغه جوړه راولي چې نور د هیچا وینې توی نه شي. دا د خان کلیک چینل یو ویډیو چې د کرن خان په باره کې وه چې د کفایت شاه بچا په باره کې خبرې کړې وې. امید لرم چې ستاسو به ویډیو خوښه شوې وي. ضرور لایک کړئ او زموږ چینل خان کلیک در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا مو په لوی الله سپارم.